الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين زما عزت مندو مسلمانانو خويندورونو د عمر رضی الله تعالی عنہ سیرت شروع او د عمر رضی الله تعالی عنہ د ایمان راوړلو هغه واقعا مخکې ذکر شوا خو چې کله عمر رضی الله تعالی عنہ ایمان نو راوړې او کومو صحابه کرامو چې دینه مخکې ایمان راوړې نو هغوی به دعوت کوو خو سرن به کوو جهرن دعوت کول هغوی ته مشکل و خو چې کله عمر رضی الله تعالی عنہ ایمان راوړو نو د صحابه کرامو هغه حالت الله رب العالمین بدل که هغه یره د دوی د زړونه الله اوخ کله او د هغې په ځای په زړه کې ورته طاقت را پیدا کړ او هغه مخالفین چې دعوت مخې ته به ودرېدل هغوی الله رب العالمین د مخې نه جدا کړل. امام ابن کثیر رحمه الله دغه واقعا چې عمر رضی الله تعالی عنہ کله ایمان راوړو نو د هغې بنیادی وجه دا وه چې د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د بود ورځ وه او د زیارت شپه وه د الله په درگاه کې یو سوال یې وکړ یا الله عمر بن الخطاب او یا ابی جهل ابن هشام په دې کې چې کوم یو تا ته محبوب وي یا الله هغه په دین اسلام مشرب کې چې د مسلمانانو ملاتړ جوړ شي او دا دعوت په دې علاقه کې او په دې دنیا کې عام شي. نو چې کله عمر رضی الله تعالی عنہ ایمان راوړو نو کومو صحابو چې دینه مخکې ایمان راوړی دی ورسره ورسره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم په شریکه په یو آواز او د خوشحالۍ د وجې الله اکبر الله اکبر دا آواز د مکې لری لری علاقو ته ورسېده او خلک په دې خبر شول چې عمر رضی الله تعالی عنہ په دین اسلام مشرف شو. او چې کله عمر رضی الله تعالی عنہ په نبوي دربار کې ناست دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخامخ ناست دی باقي صحابه کرام غیر چاپیره ناست دي نو عمر رضی الله تعالی عنہ دا نه چې صرف ایمان راوړو او هغه مخکنۍ عقیده پرېخوستله کوم چې الله ته خوښه نه وه بلکې یو اعلان کوي د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست دی او عمر زینه ورته وایي یا رسول الله ای د الله رسوله دا زمونږ دین چې دی دا دین اسلام چې مونږ یې منو زړه ته کوزو تصدیق یې کوو عملي کوو دا مونږ ولې پټ ساتو دا مونږ ښکاره کوو ولې نه علانیتن د دې اعلان ولې نه کوو او هغه کسان چې د هغې دین باطل دی هغه دین چې هغې الله ته خوښ نه دی
هغه دین چې هغه د بت پرستۍ دین دی، هغه دین چې هغه د شرک او د کفر دین دی، حال دا چې خلک لګیا دي هغه جهرن کوي، ښکاره کوي، بتانو ته سجدې هم کوي، او ورسره ورسره بتانو ته نظر او نیاز هم کوي. دا عمر زنه یو مشوره ده چې د الله نبی سره کوي، د الله حبیب زموږ دین حق دی، تا الله په حق رسول الله لیږلی، جبریل علیه السلام تا ته وحی راوړي، دا ته چې څه خبرې کوې دا د الله خبرې دي، نو دا خبرې موږ ښکاره کوو ولې نه؟ د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمل، یا عمر انا قلیل وقد رأیت ما لقینا. عمره، اوس زموږ ملګري ډېر کم دي، او هغه مشکلات چې هغه موږ ته د دین په باب کې رسیدلی دي هغه تا ته معلوم دي. خیر، لږ صبر چې وشي الله رب العالمین ملګري نور هم را پیدا کی، لږ گزاره وکړي، ځکه ملګري او تنان کم دي، مخالفین زیات دي. خو عمر رضی الله تعالی عنہ هغه د ټولو مشرکینو دپاره دغه یو قسم کافی دی، ځکه چې یو قسم دا جرأت نشي کولای چې د عمر زینب په مقابله کې خبره وکړي یا هغه سره جنگ جګړه وکړي. په دغه ځای کې یو ایمانی اعلان کیږي، عمر رضی الله تعالی عنہ یو ایمانی اعلان کوي، فقال عمر فوالذي بعثك بالحق، زما د قسم وي په هغه ذات چې ته په رښتیا نبی او رسول را لېږلی، داسې یو مجلس به هم په دې مکه کې پاتې نه شي، داسې یو د ناستې ځای به په دې مکه کې ما نه پاتې نه شي چې زه هلته ما ناسته کړي ملګرو سره د کوپر په حالت کې او د کوپر په اشاعت کې او د دین په مخالفت کې، داسې یو بیٹک، داسې یو حجره، داسې یو د ناستې ځای، داسې یو پنډغاره، داسې یو د ملګرو د راټولېدو یو ځای چې موږ پکې کلم ناستې د کوپر په حالت کې او د کوپر د تقویت د پاره هم پکې موږ فیصلې کړي، مشورې هم کړي، داسې یو ځای به مانه اوس پاتې نشي الا اظهرت فيه الايمان. البته هغه ځایونو له به زه دوباره ورځم، هلته به زه دوباره کینم، هلته به زه دوباره دغه دین اسلام دعوت خلکو ته کوم. مخکې مې د کوپر دعوت کړی و، خو اوس به په هغه مجالسو کې په هغه ځایونو کې زه دوباره کینم او د دین اسلام دعوت به خلکو له ورکوم. دا زما لوز دی او دا عمل به زه کوم، دا زما لوز دی او دا خپل لوز به پوره کوم. هغه مجالس چې زه پکې ناستم د دین اسلام مخالفت مې پکو، هغه مجالس چې زه ناستم او د مسلمانانو د کمزوري کولو فیصلې مې کولې، په هغه مجالسو کې به زه اوس کینم او د دین اسلام د تقویت دپاره، د دین اسلام د لوړېدو دپاره به زه هلته دعوت کوم. راپاڅېدو، لاړ کعبې ته، بیت الله ته، فطاف بالبیت، د الله د کور نه طواف وکړ او قریش ورته کتل. عمر زنه لګیا طواف کوي او قریش ورته کته پورته ګوري. په دغه ځای کې ابو جهل ابن هشام عمر رضی الله تعالی عنہ ته وایي، زما خیال دی چې ته صحابي شوې، زما څونه خیال دی ته انک سبوتا، ته صحابي شوې، زړې طریقې دې پریخې دي، نوې طریقې دې اختیار کړې دي، زوړ دین دې پریخې دی د قریشو، دغه نوې دین چې محمد رسول الله راوړی دی دا دې عملي کړی دی. خو عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وایي، نه نه، زه صحابي شوې نه یم، دا ته چې څه وې داسې ویل پکار نه دي، بلکه ما ایمان را وړی دی، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له وان محمدا عبده ورسوله.
تبه سوابي شوه از سوابي شوه نه ما ز مسلمان شوم ما د الله او د الله د نبی خبرو ته غاړه یې خیدا په دغه ځای کې کوم مشرکین چې په بیت الله کې او غیر چاپیره وو هغه راولګېدل او په عمر رضی الله تعالی عنہ باندې حمله وکړه او لګیا دی په عمر رضی الله تعالی عنہ باندې گزارونه کوي اوس که مونږ او تاسو چرته دعوت په سلسله کې یو ځای ته لاړ شو او شپږاته کسان په مونږ حمله کوي نو مونږ کمزوري کیږو ورته یاره هغه شپږاته او زه یوازې وم خو د عمر رضی الله تعالی عنہ بهادري او د هغه طاقت د ډېرو کسانو سره برابر نه وو مشرکینو پہ حملہ وکړه او په دغه ځای کې عتبہ هم د عمر رضی اللہ عنہ مخالف دی هغه په دغه مشرکینو کې شامل دی هغه پہ حملہ وکړه نو عمر رضی اللہ عنہ ولګېد او عتبہ پکې راونیو او وایي خو ورسره ورسره عمر زنه دا ګوته راواخستله د سترګې سره اون خطا او داس د عتبہ سترګه ووته مونږ او تاسو ته وګورئ و ادخل اصبعه فی عینیه په سترګو کې ولا دا ګوتې وردننه کړې و فجعل عتبہ یصیح او عتبہ چغې والې سترګې دې رانه اوښکلې مړلې کړم پرې مې ده چېرته به پرېږدي ایمانی حمیت او غیرت یې په زړه کې راپورته شوی دی د الله د کور نه تواب کوي تی تواب ته نه پرېږدي هغه په الله او د الله په نبی ایمان راوړی دی ته د هغه مخالفت کوي نو تا نه سترګې ایستل پکار دي کنه عتبہ چغې وایي خو چې کله د مشرکینو ولیدل چې عمر زنه ولګېده او د عتبہ سترګې اوښکلې فتنح الناس خلک ته وتښتېدل ډډې ته شول فقام عمر عمر زنه هلته راودرېده یو کس کې دا جرأت نه و چې هغه ورغلی وی او د عمر زنه مخې ته ودرېدلی وی او د هغه مقابله یې کړې وی پوه شول چې د عمر مقابله کول دا زموږ د وس خبره نه ده بیا عمر رضی الله تعالی عنہ د هغه نه وروستو روان شو او هغه ځایونو ته چې په کومو ځایونو کې به د کفر او د شرک دعوت کو او مکه ځایونو له به ته خلک به راغونډول او د دین اسلام هغه احکام او دین اسلام به خلکو ته رسو فایو ظهر الایمان هلته به د ایمان اظهار کو الله رب العالمین چې چانه دین کار علی الله رب العالمین چې چاته هدایت نصیب کړي څومره سختې برداشت کړي ایمان راوړو د الله نبی ته وسوي زه به هغه مجالس لازم کوم ځای کې چې ما د کوپر دعوت کو او مکه ځایونو ته روان دی د کوپر دعوت په ځای باندې د دین اسلام دعوت کوي چې یو چا کې د دین اسلام مینه محبت وي کنه هغه به دې ته نه ګوري چې زه یوازې یم د دې وجه نه د اسلافو نه دا نقل دي که ته یو تنه مې او په حق یې نو یاد ساته ته جماعت یې پوره دا مو وایه چې زه یوازې یم ته پوره جماعت یې جماعت عمر رضی الله تعالی عنہ لګیا دی په مکه ځایونو کې چې مخکې به د کفر دعوت کوو هغه ځای کې لګیا دی د دین اسلام دعوت کوي خو چې کله عمر رضی الله تعالی عنہ ایمان راوړو نو د ایمان راوړل نه وروسته نور احکام عملی کول پکاري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا چې راووته او عمر رضی الله تعالی عنہ هم ورسره ده حمزه ابن عبد المطلب هم ورسره ده راغلل د الله د کور د بیت الله طواف وکړو ماسپخیم منځ وکړه په داسې حالت کې چې ایمان راوړو الله اکبر ایمان یې راوړو دعوت یې شروع کو د مشرکینو طرف نه ورته تکلیفونه مورسیدل اولنې مونږ چې کوي نو امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او مقتدی ورسره یو عمر دی بل حمزه دی او نور صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امامت کې
اولنه منس کې د ماسپخیم دای بل شرف شو دای بل بهتري شو ایمان امر اوړي او ورسره اولنه منزم د الله د نبی په امامت کې بلې واقع کې راځي ابن حبان دا واقع را نقل کړی دا عبد الله ابن عمر زنه ونه هغه وای کله چې عمر زنه هو ایمان راوړو نو دا عام قریش یو دوی ته پته نه واچې یاره اکثر ته دا پته نه واچې عمر رضی الله تعالی ایمان راوړی دی نو عمر رضی الله تعالی وویل چې را قریش په دې خبرول پکار دی چې عمر ایمان راوړی دی که څوک مخالفت کوي چې مقابله ورسره وکړو او که مخالفت نه کوي چې ایمان راوړي ټول مؤمنان شي دا قریش به موږ څنګه خبرو دا خبرول غواړي هغه وخت کې دا وسایل نه وو ټلیفون او موبایل چې یاره یو بل ته د میسیجونه وکړي دا وسایل نه وو دا خبرول څنګه غواړي په څه طریقه ایو اهل مکه ته انشأ للحدیث په دې مکه کې داسې څوک دی چې هغه خبره زر خوري بعضې تنان داسې وي چې هغه ته ته د راز خبره وکړي هغه راز نشي ساتلی که ته ورته دا خبره مې تا ته وکړه خو چا ته به نه وې زیت نه زیت که هغه ډېره ګزاره وکړي دوه درې ګنټې خو بیا وروستو د هغه زړه راوپړسیږي خامخای خلکو ته وایي بعضې خلکو یې دا عادت وي نو عمر رضی الله عنه ته بعضې تنان وویل چې او مکه کې یو کس دی جمیل ابن معمر الجمحي په نوم باندې چې هغه ته څوک هم د راز خبره وکړي که نه نو هغه سمدستي هغه خوری او زړه کې نشي ساتلی بس دغه جمیل خبرول پکار دی جمیل او د عمر رضی الله تعالی عنه مقصد په دې کې دا دی چې قریش خبر شي ټول خبر شي یا خو به زما مقابله شروع کی نو د مقابلې نه هم زه ډډه نه کوم او یا به هغوی ایمان باندې مشرف شي نو عمر رضی الله تعالی عنه ولګېده او جمیل ابن معمر الجمحي چې دا هغه تنده چې زړه کې خبره نشي ساتلی خوری یې هغه ته وویل یا جمیلو انی قد اسلمتو جمیله خبره اوره ما ګوره اسلام راوړی دی عمر زنه وای قسم په الله چې دې ما ته بله خبره ونه کړه جمیل ایسیم را تا ونه ویل پاسې دو لاړو جماعت تا کعبې تا بیت الله تا ډایرک لاړ منډې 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 هلته ځان ورسو فنا دا اندیته قریش د قریشو دغه مجالس راجمع کړل دغه تنانې ورله راجمع کړل څه ورته وایي یا قریش یا معاشره قریش ای قریشو یو ضروري خبره واورئ د نه پټېدو یو خبره ده ای قریشو یو خبره واورئ تاسو چې په چا اعتماد کوو چې دا به زمونږه د پاره مټي هغه ګوره ایمان راوړی دی دغه جمحي ولګېده او ټول قریش راجمع کړل او د عمر رضی الله تعالی عنه د ایمان هغه خبرې ورته واورو په دې کې به انشاءالله په را روان اپیسوډ کې باقي خبرې کیږي اوس ټیم په ختمېدو دی د را روان پروګرام پورې اجازه غواړو د الله په امان.